د ارينا نیوز قدر من لیدونکو سلام سلام حجاب زم دربیننده خبرونه وړاندې کولو سره تاسو په خدمت کې خو په سر کې مفهم راګرځوم د افغانستان او سیمي لاندو اقتصادي خبرونو ته ولسی جرګه کې درتلونکي مالی کال د بودیجې طرحه رد شوه د جرګې د مالی چارو او بودیجې جرګې وای د حکومت ترحال نیمګړتیا وو ډکده او د ترخه کې د سکل ټول نه تکمیل شوی پروژې حذف شوې دي د ولسی جرګې غړی وای ولسمشر په یو فرمان کې نیمګړی پروژې د څو کال د بودیجې لترهی وستلې دي سچې د ولسی جرګې د غړو په وینا د اساسي قانون خلاف دی او ولسمشر د بودیجې د تعدیل حق نه لري د سوداګری او صنعت وزارت وای لا هم ندي تواندي چې د سوداګری او صنعت سانات... سوداګرو او صنعتکارانو اساسي ستونزې حل کړي د دا غصارګندونې په ولایتونو کې د پانګونې د بهیر د ارزولو پر محل د سوداګری او صنایعو وزارت مسؤلینو کړي د غزنی ولایت د سوداګری خونی مسؤلین وای په دغه ولایت کې د سوداګرو حالت لستون ز سره مخ دی لا حکومت نه دی حل غوښتنې کوي د پاکستان پولی واحد روپۍ د امریکا د ډالر په مقابل کې لسلو کالو په خو وخت را وروسته ریکارډ مات کړ او د دا یو ډالر په وړاندې ان یو سل یو ولس اروپي ټل ویدلې ده د یاد هیوا د اقتصادي چارو کارپوهن او ویلی چی د پاکستاني کالداري درال ویډولو لوی علت دغه هیوا ته د وارداتو ډيري دل بولی او زیاتوي او زیاته کړي د چی د مالي پخوانی وزیر په غیر طبيعي ډول د دا ډالر او کالداري د تبادله نرخ په یو سل پنځه شاري پنځوس روپي ساتلو نو ځکه د غستونزه را مستسوي ده د افغانان د اراځي د خپلواکې اداري مسؤلین وایي چې د بی لا بیلو روښونو څخه په استفادې اغواړي چې د زمکو د غصب مخاوني سي دا چې په افغانان کې تر اوسه پورې څونه زمکه غصب شوی او څونه دوی بیرته توانېدل شي د غصب لمنګلو غاصبینو لمنګلو وروباسي آیا د غصب لړۍ اوس هم روانه ده آیا دغه اداره څونه ظرفیت لري چې د غستر ملی مسؤلیت د ا داکاول لپاره ا سونه چمتوال لري او سونه ظرفیت جوړونه کوي د همدغه موضوع لپاره را سره د ارازی د خپلواکې ادارې د امه اډی کو مسؤل حشمت ناصری ده او کوخلري را سره پات سی پا په پا همدغه خبرونه کې په همدغه موضوع غانو بحثلور ناصری سي پروګرام ته بخیر اخلي سلام تاساو تاساو درنو لیدونکو ته را سید ناصری سي پسر کې کا سپ 2 لک یو پوښتنه ولرم چې اوریدونکو هم لیدونکو هم پوښتې حدودا د ټوله هیوات په کاچې سونه غصب شوی دی د مګ د معلوماتو پاساس باندې یو شره شپک ملیونه جيري بزمه کده چې د غصب باندې قرار دري د دغه زمه په کوم ولایتونو کې ډیره شوی دا تحقیق کړي څړ دول د مرکزی ولایتونو لری پراته ولایتونو او د دې بهیري څړ دول د روان د ودرول شوی دی ا منګ د هیواد په کچبان دی په درس ولای تو کې د غاصبه عمل لرو ا خنړ نورستان دای کندی او پنځیر هغه ولایتونه دي 1700 د غاصبه عمل په کنید دلته وی خو په تولزه توګه هم په ولایت سات باندې هم په ور سواله سات باندې هم په مرکز کمن په خاورونه کې هم په ولایت کې د غاصبه مسله یعنی په مختلفو کچبانو موجود دي دغه د دغه بهیر دراستنول لپاره کوم پروګرامونه تاسو تر لاس لا اندلله منګه پټولې زاته هغه په پالیسې ډول باندې تاسو ته خبرو کوم منګه د غصب د دولتي څوکو د غصب د غصب مخنیوي لپاره منګه ستراتیژي جوړه کړې او د دې طرحه مادسوې ده هم دا رنګه منګه د غصب څوکو د بیرته درنول لپاره منګه پالیسي را جوړه کړې دا غو پالیسي او ستراتیژي ان شاء الله ډیر زړه به منګه د اوبو او څوکو د اعلی شورا کمګر رئیس جمهوریت ودان کې وو پخسته غو منزورې نه دا پا پالیسي دا پالیسي څه ډول پالیسي ده او ولې دودانې دي ولې ډیر نه دي بمګر پټولې زته کوم ارزمند سمګه خپل وکړي البته تاسو کوم پالیسی څه دای و جامې پالیسی در ټول هغه مسایل څه د سمګه د سرداد په برخې کې البته لازم دی هغه په کې خلڅې وي او دغه څه کوم ستراتیژي څه موږ موجود کړي د هغه ستراتیژي هم یعنی پټولې زته هغه مسایل څه نخاله دې سمګه د غصب په برخې کې موجود دی مرخه کولای شي نخاله اوسنۍ نخاله کومې نخاله دي زیاتره بس غصب قلا یو ناروا عمل ده د قانون په پا اساس باندې جرم ده نو خپل غصب دا سوال ملاته چې څو ډول تعریف تعریف سوی د دتاسو د اداري له خوانه د غصب خب غصب په ټوله ځتو غمغه دولتي زمکه تي څه د زورواکل خواه البته د اول کله نه وروسته لسیده او د ود شخصي اهداف په مقابل کې تدوی طریقه تخصین علي لدی وړاندې د اراضی د خپلواکي اداري د زمکه لپاره کم قانون درلود په تخنیکی برخو کې څونه کارونه سوی تشکیل مس ډول په د یعنی د کورنۍ جګړې نه وړاندې وضعیت سره ډول او څه ډول ده دای دا نه ورمست سوي قوانين په دي اډه معلومات ډېر خه تاسو خپل پیګه اکثرا د غصب مسله څه د چلور ولسیږي کوم سياسي ته ولا طباب نه سن کړل دغه زمينه يا بستر مساحت کې د غصب لپاره څه دولتي زمکه تر غصب نه راوړي د قوانين له ځا مونږ په خو قانون دولته قانون تنظیم امور سمندرې څه په دې برخه کې اکثرا څنډم ګټاوه موجوده وي د وسنۍ ادارې په موجوده ده وسره یو خپلوا د افغانستان د مسخه خپلواکه ادارې سره په دغه سودانيوم اجرې کال کې البته دا را جوړاسمه منګه په پا... حقوق برخه باندې او په اصلاحي برخه باندې زه تر کار وکړ هغه قوانين هغه کوم مقرري او طرز عملونو چې مکسره موجوده دغه په اصلاح او بازنګري باندې کار وکړ قوانينم تعدیل کړ خپل د غصب موضوع صفخوا په قانون کې قانون تنظیم او مرزاملیک موجود نو په دوه فصلو کالباته دا هم شامل اسواد وس غصب مسله به په قانوني بنسټ نه نېولې ده او د دې تر څنګه موږ د استراتیجی مسله د پالیسي موجوده نو رغم موجوده څه متاسل <متحدث> اشاره وکړو د د غصب موضوع شامل نه و په اوسني موضوع شامل اسو ده د جزامو سیستم سره دول روانه غصب خو په افغانستان کې موږ تنا د سینو سو ویلې چې ټول زور واکو کړي په بیلابلو دولینو سره سو په دې رسو کې د سیمه وکیل کیږي هوا کسان چې بیکوره وو په غونډیو یا په بیلابلو د نړۍ په ارګوټ کې مسافر و غیم راغلي هغه هم د دې د ملک د ادب او پټو راغلي دی یو ځمکې نیول ده چې ټول تایید کړي د منګ د منګ له نظر غصبان په دوه برخه باندې مې مشر مېربانيو کې دا تشریح کړم یا وا غصبان د څه آه... په د ماجبوریات له وژن ه دو دغه د دولت څخه باندې د استوګنې په مخابنده د دوی یو ټوټه سپکه ده دولت نه ولته او په غ باندې کون نه جوړ کړي دي لکه تاسو ور یو غیر پلان نه شاهدته پهګه ته واست منګه هیوادواله تا زمکه تصرف لاندرا وسته دا واقعا غا لوی غصبانتي څګه په زور باندې یا په همدي شکل باندې دوی د سپکه غصب کوي د دوی ورو په مقابل کې نه کوم عمل کار دا او د منګه هغه کوم برخورد سره متفاوته لکه زوروا کو سره مهرباني وکړئ تشریح کړئ زوروا کو سره خو خامخات قانون آ... پڑھانا کې به ور سره عمل کیږي کوم مساې چې قانون کې ورته ذکر شوی دی قانون جزا کې قانون تنظیم امور زمینداری کې هغه کوم د پالیسي په برخه کې یا د ستراتیژي په برخه کې کوم مساې چې موږ دلته ورته ذکر کړی دي نو تر اوسه هغه د ترحالاندې د هغه لخوا ریښتیک تبلیس سبب زی جوزا تاسو را په برخه کې شریکم نو غو سره په هغه برخه کې چالان ور سره کیږي او هغه کسان چې س... د ماجبوریات له وجدان هغه دې دولتي اسپکې تر په خلنان راوستي او غوښتل د ځاتره د استوګنې په مخابنده غنښتفلکه کې د غوړو لپاره مګ مشخص پروګرام نه رو داغه پروګرام هغه پروګرام د سپروګرام د څخپل رئیس جمهور دایمنه لیدل منګ د پروګرام کې سب څاغې غیر رسمي شهري په نوم باندې یاره غیر پلانی صحو کې څخلک راغلي دی کوونې جوړ کړې دي د غول لپاره د منګ پروګرام د څل کوونې مګ سروې کو بارسې کو او ګورو ته چیرې د کورونا موقعیت لري په کوم صحو کې د کورونا ستا په شکل باندې دي بیا د غل لپاره مګ مشخصه مقرره هم له رسدغه مقرره په مطابق باندې منګ کولونه سبته یانه د دې مطابق مقرره په مطابق باندې کازل لرانی واچم دا مېربانيو کې مېربانيو کې د مقرره سره ډول مقرره ده یو مدنګ مقرره په توريزه توګه یانه د اکثرا د خلکو په منځ کې دایو تشويش ووجود لري کڅیر مګه هغه غیر پلانی صاحو ته اې مګه هدف ده یا پلان هم ده چې موږ مؤقت سند هم ورکو د ملکیت مؤقت سند ورکو ځینې ځینې پوښتنه دا وړ والړکی کې صداغه به فرهنګ د غصب یا فرهنګ د دغسې مسایل په په افغانستان کې ډیر زیات کې خو دې مګه د دې مقرره په مطابق باندې کار دا ده چې خا کورونا ست 15 کالو قدامت لري د ام ار نې يا د جوړو بولنې د خا د موږ هغه پروسه کوي داغه نوي کورونا هغه په دې پروسه کې شامل دي کنو کورونې دغه سم نه دي نوي کورونا بالکل نوي کورونا چې د د بالکل غو سره کوم قانوني برخو سره د غو سره په قانوني چانن بکیږي نو د مقرري په اساس باندې د مسایل هم واسه بیدېته نوي کورونا ست حتی هغه ماجرین تر په مختلفو ځای کې وو سې د لیدې د مجبوریات له وجې نه ته وو سې د لیدې یا بې ځای سره کورونې سې د قوت د اول لپاره هم د مقرري په مطابق باندې صاحه لیدل کېږي په دې صاحه کې څه څل د محمدي یا هغه څه هاغه ساحه چې یعنی سب ساحه نه پارک نه تفریحي ځای نه یاره ساحه نه څه زیاتره عام منفي پروژو لپاره خاند ګرځي گرزي... یا هغه ساحه نه سا... خدای مکر دی دي... دی دي... دی دي... دي... آفات طبي آفاتو تایو خطر دو تا ياغ ياغ كورونا ته يتهديد لاندي وسيده غا صحيما غا نصبته اکثنا غا صحي سپته يا غ زمکه يا غ كورونا څغو باندې داوه هم موجوده د یو وجود لري غ همغه پروسه تر اول او فقط ها كورونا مګانیسم ستدي ماسانه لري پاک صف كورونې پرکه خاصتا یعنی داوی پیمانه نه شخص ترمنسکوم مشاجرا مناظره باندې موجود نه نو کورونا ثبتګه دغه پروسا اوس نه مګه په طو ولایت کې شورا سه بده مګه پلان داداته په 2013 کال کې مګه اول لک او 3000 کورونا مګه ثبت کو په سیستم کې راول او دودمګه صنعت ملکیت توزیخو د اوس دا پروګرام په طو ولایت کې شورا سه وایده کوم کوم ولایتونه کې دا ډیر غرین بولی مګه اوس د خپل معلوماتو د لمه خنه په فراکه پقاندار کې په جلال آباد کې په هيرات بळخ دایکندي بامیان او کابل کې د پروسه مګراونه کوم داسننګر هر نو دا پدې پروسه شورساوې دا پدې لړکه مګد پدې باندې ته ونیدل او ته څلور سبه زره کورونه مګد تروسه سبټ کړی دی او دغه پروسه مګد ته کړی دی دا سي د تاسو دی یو سمط یو بل پروژې روانه کړي او په زیاتره وختونو کې دا تجربه هم موږ لرو د افغانستان دو حکومت مثلا د شړسازي وزارت بل پلان ور کوي د د د سمي خاروالي بل پلان ور کوي څونه هم غږی لري تاسو دغه اداري چې تقریبا كاریسه هم سره نزيده څونه یو بل سره هم غږی رواني بېلکل مګ ټولو ودارات سره سکتوري ودارات سيد لك اورګانایمه حالتي شاروالانه دي همدغه سه وزارت شرصازي ته دا، همدغه سنور اروند ادارتي وزارت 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 ابابطه دوسر مګ په همدغه مقرري پاساس باندې بېلکل په همدغه ټوګه مګ روان یو یعنی د منګ مسولیت داتات څمګا صاحیت تثبیت کو صاحیت سیسټم کې سب کاوتو تسنادت ملکیت ماقت ورکو شاروالی په دې کې البته خپل سره هم لري څو د صفایي راټولولو په برخه کې به خپل سره هم باید هڅه وکړي او هغه امکانات چې د خلکو لپاره ضرورت یې هغه باید مهمه بوختنه دلته ده چې تاسو ویل د شاروالی د تنظيف اړخ ته تا تاسي لاړ لې ډیري خارغوټي چې جوړسوي دي په ملک کې البته د ټوله هوا په کچا ډیري د خاروالینو سره اجازه لري مګر شارسازي وزارت سره اجازه نه لري آګه ډیره خرونه وزدي لامل سوی دي چې د دتاز خبرګونونه هم را پاره وليدي دا بهر څنګه تنظيمه وي او د تنظیم لپاره مرتشپ لانی وليدي البته د سبت سات غیر رسمي شهري مسله ستاده خارګوټ نه دي دا ته پی دي هغه غرونه دي یا دغه لمنه تساعدي څاګه فقط خو څرا کولونه د خلکو آباد کړي دي دتاز ته په ختنه پاساس باندې د اګه شهرکونه ستودي مشکلات لري ستونز لري یا بغير قانوني توګه د اوسېدي یا اضافه جریبي لري دوله لپاره موږ هم وبله پاليسي لري څنګه پاليسي هم موږ جوړ کړې ده د پالیسې په مطابق باندې موږ اور سره چو ا د لويو خرګوټو موضوع فکر کوي چې حال لري مهمه ده کدا خپل سری کورونه ټول هر هغه مسالې چې تاسو ما کوي موضوع ته ټول موږ ته اهمیت خپل لري پدې څه د افغانستان داسما کې خپلواک ادارات د دولتي سمو کې د مدیریت په برخه کې کار کوي نو هغه خارګوټي د هغه غیر سپټ صافي ساتي کاغذ دښت د هر هغه سیمې ته دي موږ ټول هغه موږ ته ارزښت خپل لري پدې څه د هر برخه موږ کوشش پدې داسې د سمو کو دا ګوسانه سیسټم چې موجود ده دا, دا موږ په اسري څو غوډا برنامو تنظیم کوو ایاري کو ترڅو وسه کولای تر د حکومت د اقتصادي او انکشافي پروګرامونو لپاره موږ به ستر هموار کوو او همدغه څه د سکتور خصوصي لپاره موږ د غوډه پانګونې د جذبولو لپاره موږ زميني باید مسایید کو نو دا هر یو ځنت ځنت اهمیت لري ځنت د بهیره د خصوصي سکتور یا د پانګونې د جذب لړۍ سونه ځانمنه کړې ده او د دې د حل لپاره ا چونه تاسو ولس ته واده <متحدث> ورکولې سي چې کله به وتونهږي چې دی بهیرنه په بریا سره ووځي تاسو تمګه یو ډیر مهمه پروگرام څنګه د <متحدث> زما کوم معلوماتي بانک ته په کوم باندې موږ کار شروع کړی دا <متحدث> په دې بانک کې موږ اکثرا <متحدث> تلاش په دې باندې لرو چې دولتي او عام زما کې موږ <متحدث> د دې سیسمونه راوړو ته د حقیقتوب دادا چې کله چې موږ عمر ارقام ایس ای زان سره ولرو دولت او سکتور خصوصي په اعتبار ارقام ته د کولې سره څلور ساو لري او د ډیټا څنګه موږ دا هم کولای سټو سکتورو خصوصي دي پانګونې د جذبولو لپاره مګ ډېرې معلومات هم غوښرې شي د پانګونې جذبولو په څ سره خو د تاسو معلومات سره ولدي په ډېرې په ډېرې د مرکزی ولایتونو کې مثلا د خصوصي سکتور لپاره ځمکې ورکړل شوی دي پانګونې لپاره صنعتي پارکونو لپاره ډېرې د غصب له غوښر مخامختی او غصب په خپل د نظام یو برخه په دي بهیر باندې اخته ده تاسو د خصوصي سکتور اندېښنې څونم او ريدلې دي او څو دا بهیر کې هم غږ یې سې دي ستونزې سره موږ مش... هرغه انكشافي پروګرام یا پلان څه موږ وردلته پلی کو یا هغه هدایت یا احکام چې په لیدل جلال احمد رئیس جمهوریت له طرف موږ تراوک راو خلکو یوه برخه محمد سکتور خصوصی دیواله برخه هم ده د سکتور خصوصی دیواله په برخه کې موږ ډیر کارونه کړې دي یعنی دا چې موږ تقریبا یو یو کو یو لکه دریش په تزر اجرې بازما کې موږ سکتور خصوصی ته په نسان کې په اجرا ورکوړو ده څه د دې لواجنه مګه پدې توانه د دې یو څ خپل الطريقه البته مګه او زه را کاری فرصتونه البته په ټول افغانستان کې را جوړ کو او 210 ملیون افغاني تنا د حق اجاره نه مګره دا 210 ملیون افغاني دا د کالدي او کډه میاشت دا د کالدي دا مګه میاد البته د میاد په اساس باندې ورکول کېږي کله چې موږ کوم سکتور خوسته ورکغه مشخص میاد لري 300 کلون لپاره ورکول کېږي په دغه د اجاره په اساس باندې کوم اوایڅو مقدار ټول څه بده دا غوایته څنګه تنا د اجاره د ورکول لواجنه مګره ټول کېږي ګوم از مکه سکتور خصوصي ته وس ورکول سوي دي سکتور خصوصي په خپل په ملیونو افغانۍ یا په ملیونو ډالره دو د خپل سرمایګزاري کړي ده صدا خپل ایو طرف نه ده افغانستان د اواید د ډیروالو دی دی په برخه کې د افغانستان خلکو لپاره د کاري فرصتونو د پیدا کولو په برخه کې او عام چنانه تولیدي مسایلو باندې ډیر ځا ته غوړیست دغه ستونزمنه <مازمانا> مبارزه باندې چې تاسو بوختي یې تاسو خو یو اجرایی ورګانم نهستی تقریبا پالیسی او پلان جوړونه په برخه کې مثلا د کورنیو چارو وزارت او دفاع وزارت او نور امنیتی بنسټونه څونه تاسو سره همکاري لري په د بهیر کې او او څونه د دوی همکاري ته اړتیا لري تاسو بالکل لکه څنګه ستاسو ویل د غصب یا د غصبو سم کدېرته رانیول لپاره موږ څنګه سره کارونه کړی دي یانغه یو خوده پالیسی او ستراتیژي جوړولو په برخه کې موږ شه جامرو او د دې تر څنګ مونږ پدې تو باندې یو څه د ټولوا باندې یا د دې څو ولایتونو موږه اته لزر او اته 122 نفر غاصبانو نشته مونږ دا چمت کړی ده او دا لستم هم مقام د علي ریاست جمهورې سره هم عدلي او قضايي اورګانو سره مې ګډه کړې د ترسو د دې غصب قضايي وڅېډي او بلخره د موضوع ته پټکه کړي هم دا رنگ لکه څنګه چې د غصب د غصب زما کو پاره مدمته سمونه تړونه کړم مګه په دې تېره تېرو دریو کلو په دې تو باندې د یو چاوخه د ریسا وزیر را جریبه زما کې بیرته د غصب نه مګراو کړم خوشبختي دا د څه یو تدا امنيت ورګانو نه لکه خپل وزارت داخلي يم دغه سنور په ولایت کې خپل د والي صاحب دفترونو دلته مخسر خامغه ګیلری امان ګیلری تاسو څو ونای مخکې یا 13 ورځې که تاسو خپل د والي صاحب د پکتیا هغه خبرګون یو څلمال د غصب وسمکو مبارکه تاسو ولیدل څه یو قوم البته یو مقدار د خپل د دولت سمکو غصب نه دروست یو به دغه مطابق موند د خپل برتوارده عمل سول د ريزرا او 250 جری بزمک دドド برت دغس مرو غرسلونه یعنی خپل اولي صایبان دکتور مهم نقش لري خپل امنیتی او ورګانون هم سره مغه غدی مګه دته حمله والیو څه زیاتره د مکسر پتی بر حق ملاتهړو کی تر ټول مهمه خبر ادا د څخپل جنال جلالت ما رئیس صاحب جمهور ډېر جدي البته تګلارې د غدادات سربېره د کوم غسې زومې کې څه د بیرته د غسمه را خلاصې او اقتصادي انکشافي پروګرامونو لپاره اقتصادي انکشافي پلانونه تاسو ویلې د دغه د دغه ځمکو مثلا تاسو ویلې د تاسو په استال د غسمه را جغوري نو اغه خلک غواړي <applause> کورته ارتیلری د وسیدو زایته دیل پرکم پروګرام کوم کوم سیستم لري منظم چې مثلا په ځینو ولایتونو کې کابل کې تاسو یو پروګرام تطبیقوي نو ډیره خلک بلک بېکوره کې څوک چې بېکوره اغه جون واغسته او هغه څوک چې هغه دی افغانستان ته د دې ملک تابعیت لري د دې حق لري چې ژوند وکي دغه د یو بحران د وټلو د بل بحران درمسته کېدو د مخنیوي لپاره څه پلان او څه برنامه لري اب اواټر ټول محمد الله دا څنګه دولتیز میکته دا غاصبنده موجود دا به تدرس نه پات خلاصي پدې څنګه غیر قانوني توګه د خلکو د تصرف لاندې دي خو ما هم به د تاسو تشکی کڅ یا واغه غاصب کیته په عام دي با شکل باندې زما کې غصب کړی دی واغه کسان د څه مجبوریت له وجې نه دي زما کې هدف مې په مجبوریت ولاو کې دی مجبوریت ولاو څه د اوس په دې کوم مقرراتو مګه جوړه کړی دی د دې مقرري په مطابق باندې هاغه کسان څه زما کې غصب کړی دي یا زما کې د تصرف لاندې راوستي دی مګه د مقرري په اساس باندې كوم سنه سده تو ورکو اولته 10 سنه د دریو بس, بس, بس ایو ایو جور جور پس مکول پار ورکول کیږي که دا س یو کا س 350 بس پس 1000 بس اوه وله م دغه یو خبره یو څوک راغله دا لهر جنې راغله کابل تا یو مثلا پخپل سره ساحه کې زمکا غشته الته پنګونه کړی الته کور جوړ کړی چې نجدي په سلګو نه زر ډالر په ارزښت د دې سریم مصرف کړه دا نو تاسو د نوي مقرري لمخه ک تاسو د سیستم په دیمنه تطبیقی داتبن یو ډولبل زربد چ تاسو واردوي د خلق دا, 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 دا. دا البته زربانه ده منګه هغه کورونا یا څه د تاسو رفلاند دي یا ها کورنچه په خاطره د اورفي قوالي ورتلري دا ټول مګ د پوسټ پروسس لاندې راولوم د سبع ساعت غیر رسمي شهري یانه اورفي قوالي قوالي تاسو منی اغه ته وه د پور یعنی د 10 سنه د 10 سنه سم غوړکو د ماقت سنه دا د 10 سنه د د تې دایمي سنه د ملکیت سنه او پهسته وو به محله پلانونه موږ دوله په لارو کې د 10 سنه د ډیرو کله لپاره یی که د 10 سنه د 50 کله لپاره یی کومې شتمه ای قرارات سمګه د خلکو سره امزا کوو د غشتمه ای قرارات په مطابقت باندې حکومت مقرره هغه وصول په مقرره کې البته فکر سوی دي دغه په مطابقت باندې موږ ګورو چې تاسو <خلق> اه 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 نصری سپ دمن ولسمش را همیشه فرمانونه ورکی او همیشه مقرری را مستکی دا عادت سوی د بیه او سني او سني بحران د قب وکول لپاره ز تاسو څه فکر کوئ چې مثلا تاسو یادونه کړی چې دا مقرره د درې بیسويزمه کې باندېږي یو سړی په خپل شخصي پیسو باندې لیوبل چانه شخصي هغه حروفی قوالی پر اساس ازمه کوي الته په میلیونونو افغانۍ پنګونه کړي ده او په معیار او ستانډرد د کار کړه ده تاسو وایي چې دا درې بیسونه زیاته ده او بس مونږ تاسو را د, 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 د مقرره تطبیقو دا خپل د ظلم یو برخه نه دي چې نظام په ټول ځتوګه خپله مګ ټیمونه دي چې مونږ زیات د نزه سروې کې د نزه ساحه سيډي یا کور په کور څابې نو کال څخه معلومات را ټول سو ارقام را ټول سو نقشې ولیدل سو پاسخونه هغه ساحه تثبیتیک کچیر کس په دولتیز مکه باندې یا نه غیر پلانیزم مکه باندې دوی خپل کور اوباده کړی موږ مجبور یوسب خل مقرره په باندې تطبیق او کچيره کچيره کوم یو په ختنه په شریکه تاسو مجبور یی چې مقرره تطبیق کی په دی باندې او هغه هم د دې ملک د تابعیت لري او مجبور د چې غاړه کی دي هغه مالی ضربه څوک به په غاړه اخلي هغه چدی ګوري دا موضوع خو بیا هم ز تاسو ته استویم اکثرا نه غیر پلن صحیص څنګه تاسو ګور اکثرا د کرونا نه ديڅا غدونو پر ډیر میلیونو ډالر باندې جوړ شوی دی خلک د مجبوریت له وجنګ راغلي دي آلته کرونا جوړو میلیونو افغانې نيستو میلیونو افغانې تاسو خپل د ډاټا پی ګوري د د کورونامون ګوري یا غیر پلاني صاحی ګوري مګ د خارګوټ په بارا کې اوس خبره نه کوس نه نه خارګوټ باندې بالکل نه کوي دا هغه صاحی دي چې په د ښاټونه جوړ دی ساده ابتدایي کورونه دي هغه کورونه د خلکو د مجبوریت لپاره نه دا جوړ کړي دي منک دغه سره یعنی چالان موږ دا ده چې موږ کوشش کاوه څه دودي یو ماقت صنعت هم ولري د دې صنعت خطوب دا څه دودي ته هدا پوره د دوشتونه قانوني کېږي دویم دا ده چې دو دې کوم صفای کوم ما نور اغمالیات صدرته دو باندې لکه قانوني کسان باندې څه واځي کیږي دوی باندې هم د مکلفت څاګه ور کوي او بل پروګرام دغه حکومت د ماليات او د عواید خو یو برخه دی وسمه کوي لکه مثلا برېښنا د دوی بیل ورکي وبې دي بليټاویلې فکر نه کوي په یو ډول سره اوایدو لړۍ وسم روانه اوایدو لړۍ خو بیا هم دلته تاسو ګورئ چې دا په غیر منظمه توګه دا اوایدو لړۍ روانه ده د مګه هڅه ده چې دا په کومه مسالصه تثبیت شي سرویس او ټول موضوعات وسېدل سو پس لغینه د مګه کار ده چې حکومت د خلکو سره په توافق سره البته هغه اسانټيبي وست... د تو برابروی سکتور خصوصي د 11 مسله منځ ته خپل اوس ګوره په خارصه اوو کې کله چې د ګوره د 11 مسله دلته ډیره مهمه مسله ده چې اکثرا مګوتاسي مختلف عوامله سره وز مخامخ کیږي لذي په موضوع ور اخوته د تاسې د اداري او سنې ظرفیت په بتا... کوم حالت کې ده څونه باندې گیګانلري آیا د زمکو لپاره کوم ډیټابیس سیستم لري په دې باندې کوم مېرمنیو کې ا د منګ د اداره صرفهت هوست ماشاالله ډیر حدا مګه په چالو درس ولایت کې مګه ریاستونه لري د منګ تشکیل څخه خو 300 نفر تشکیل او د ریزر څلور څادر څلور سو نفرات البته ورسوي ده او د سموکې د مدیریت په برخه کې اوس موږ ټوله هڅه موږ دا راوونه تد چې د انانوي او پخوانی سیسټم څخه د سموکې په برخه کې دا د باید اسريسي ټول سیسټم نه الکترونیکي الکترونیکي سي او هرڅه آسانه قدمه باید د سموکې په برخه کې ودانسي د ظرفیت په برخه کې دا یو برخه ده د دې تاسو سره کوم مسائل ستاسو د لیست خبره وکړه د ډیټابیس خبره وکړه او د زینمو مواردو کې موږ د ډیټابیس لرو لکه د غاس پر کوم ستاسو یاد کولم هغه په ولایتو د ولایتو په کچابان د ولایتس ولې په کچابان د مکمل مګه درخمرو درقم څه وضعیت کې د وروستي په ختنه په توګه تحديدونه څونه تاسو په تحديد کې یاست تاسو د لوی ملی مسأله او د دې ستونزه د حل پر وغه ورکړي خامخا کله ستاسو یې وړت صد یو چانه دولتیز مکه بیرته راوخلو نو خامخا تاسو د تهدید سره مخامخ کېږئ منګه متاسفانه په دې برخه کې یا د بادمرغه منګه دغه سم مسایل <سؤال> سره مخامخ یو د مګه همکاران راجلسوي دي د مګه همکارانو سره ډیر جدي برخوردونه سموي دي وکل سوي دي اته پقات رسیدلې دي نو مګه د مسایل البته تر ډیره بریده باندې د تشويش وړ هم ده خو مګه مخبلکم دیدګ او کم تعهد سمګه د زما کټبیر ترانه ول لپاره لرون ان شاء الله هغه مګه جریسه تو کوشش به دا کو چې د افغانستان د سمکو نه په سماتوګه مديریت اوسه سماتوګه سپرا وس دي رضایت مننه چې راغلي او پروګرام کوم سره ونده وشه قدرمن لدوونکو اوس مفهم را ګرځوم د کابل په بازارونو کې د افغانۍ دراک لري ورکړي بيت وس مه هم پام را ګرځوم د سرو زرو بیات وس هم د لمړنۍ توکو به زموکه د نن ورځې خبرونه چې درته وړاندې سوټر بلی خبرونه مو چې بیا خدمت ازريګم پلوه مہربان الله مصطرم خاط او بریلی سید الله پمن